السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو خپل تعارف؟ زه چې یم د بڑا بیرې، زما نامه مزار اقبال، ملک مزار اقبال چې د بڑا بیرې اوسیدونکی یم. دغه ته وایي چې تاسو د صوبایي حکومت چې کوم د خیبر پختونخوا دینه مطمئني تاسو نه جي صوبایي حکومت نه خو مونږ بیخي نه یو دغه څه وجه ده جي کارونه نشته. اول خو د میټرو بیټري دا وګوره څومره وخت نه دا شوې ده او دا ونه شوه. اول خو دا دغه دی چې شپږو میاشتو کې کېږي، دا شپږ میاشتې څه کوي چې دا دو کالو ته خبره ورسېده صبره صحیح. دغه ته وایي چې نن سبا په پوره پاکستان کې لاک ډاون دی، خاص کر د صوبایي حکومت لاک ډاون چې کوم هغې کړی هغې نه تاسو مطمئن یې یا نه؟ جی شته، بیماري خو شته، خو زه وایم چې د بیمارۍ خپل دغه دی سړی دا ماسک اچوي، احتیاط کوي، شپږ فوټه کې سړی دا کې لاس وینځل شو پنځه منټه پس لاس سړی وینځي. بله خبره دا ده، مسله د دوکاندارانو غریبانانو ده، اخر دا به د دې مسله لارو خپل پکار دي. دا غریبانان به څه کوي، څه به خوري؟ یار حالات خو ډېر دغه شو. بله خبره دا ده چې ورکې جی غلاګانې ډېرې شوې. غلاګانې دا شو یار، دلته سړی چې دغه نشي کولی، اوس د چا روزګار نه، مثال روزګار نشته، نو دا غریبانان به څه کوي؟ غلاګانې جی چې کله ګورو راغلي وي، نن دلته موټرسایکل واغستې شو، دلته نن پیسې واغستې. پرون د پرون خبره ده، دلته زمونږ یو ملګری دی، هغه غریب دغه کول دلته سبزی اخیسته او یو پنځه منټه پس سړی اوتر شو، ویل ما نه چا موبایل ووالو. مونږ ورته له اوترېږه ما خیر دی جیب وګورو، وینه ما سره موبایل و، پنځو منټو کې بیا موبایل غیب و. نو جی د دې زور لکه مخکې ووتو، لکه ډېرې غلاګانې پکې ډېرې شوې. بعضې د بازارونو کې دوه لکان په موټرسایکل جی او جینۍ سره وګوري، یو ورسره پرس، یو ورسره موبایل، بل ورپسې نرسې نیکه راګلچ وی دي. ښه، دا راته وایي چې دا غلاګانې کېږي، دا کوي، نو د پولیس کوم چې خپل د دې کومه ډیوټي ده، آیا دې نه تاسو مطمئن یې چې دا دې ډیوټي صحیح کوي؟ جی بس پولیس غریبانان څوک یار، هغې غریبانان هم ډېر دي، ورته ډېرې غټې غټې خبرې پرتې دي. مسلې دوکانداران بند کړي، که دوکانداران وزغلی، که خلک وزغلی، که عوام سیرته کړي، هغه غریبانان څه سوکي؟ هغه هم لکه انسانان دي. دا بل راته دا وایي چې نن سبا د ټولو خلکو کاروبارونه ګاډي بند دي، دوکانونه بند دي، ٹھیک شو؟ دا راته وایي چې ستاسو خپل نظریه څه ده چې څه کول پکار دي؟ بجې دا خو پکار خو لګونګ وایي چې دا بیماری غوښته، خو چې دې خلکو لم څه لیپ ورکېدای شي، ځکه چې هر سړی دی خلک خو خوراک کولی شي چې مخکې زر روپۍ خرچه و سړی په کور شه، بیا پندرہ سو شه اټومیټک. ماشومان دي، ماشومان خو دا نه وایي چې د ابو سره به مې پی سي وي که نه وایي، د ابو به مې ډپي کړي. هغه غریبانان خو جامې په هزار غواړي. ما ډېر داسې خلک وکتل، ډېر زمونږ مثال هم زمونږ په مالک کې غریب خلک ډېر دي، خو لکه زمونږ دا غټ خلک پی دغه نه کوي، پام غرض نه وایي، خپل کور سره یې کوي. خو لکه مونږ دا په کار دي چې مونږ د غریبو خلکو سره ودرېږو او دا مونږ روچت کړو. صحیح، دا راته وایي چې دا کوم احساس پروګرام حکومت دا شروع کړی، دا د دې یو ښه اقدام دی، دې باره کې سوال وکړ. نو بجی دا خو چې چا زور دی، دا هغه کور دی چې غټو خلکو ته میلو شو او غریبو خلکو ته خو نه میلاویږي. دا خو زه منم نه، منو دې کېږي نه، ځکه چې ما خپل ځاني داسې قسمه خلک ما سره کینی پاسې چې وي ملک صاحب مونږ میسج کړی دی، میسج واپس نه دی راغلی، پړتال پړتال کله وي نه اهله ا غریبانان مخ کې سوي نه رستو سوي او ورته میسج راشي وي نه اهله. ته دا خو ستاسو خپل دغه اختر سبا دی اختر جی، خپل عوام ته څه میسج ورکول غواړي؟ بس زما عوام ته سویم، اختر خو د پریشانۍ اختر دی، ولی چې ټول خلک غریبانان مجبور دي، چا به جامې کړي یا به نه کړي، چا به کیړې کړي یا به نه کړي. مونږ خو وینو، مونږ خو بازار کې نه اوسو، مونږ خو د بازار نه خبر یو. اختر دی بس، سبا اختر دی، زموږ ټول پاکستانیانو ته، زموږ کم مسلمانان یاران ټولو ته زما د سیډه اختر دی ډېر ډېر مبارک شي، روژې تراوی د هر څه دې مبارک شي. بهر حال چې چا کور سره غریب یتیم دا وي، بغیر د دې خلکو له چې څنګه بچی له یو کېړیلي پسل یو نیم مسلو اسم نه کیږي، خو یو ماشوم به خوشحاله شي.
په دوه درې سو روپو جامو هیڅ هم نه کیږي، خو یو ماشوم به خوشحاله شي، لکه ماشوم ته خو ماشوم چې و یا پاکو جامو ګرځي، غر سړی خو پړه زور تیر کړي، خو ماشوم غریب خو نشي تیرولی که نه. ا بیا ځي هغه پلار او مور ته ژاړي چې مورې د پلانکي زوی کیړی شته، جامې شته، او بیا ما تاله ما نه دي کړي، خو ماشومان خو دی نه خبر چې پلار ته پیسې شته نشته. دا راته وایي چې ستاسو به سیاسي کیریر پر راشو، سیاست چې دا سیاست سره مو شوق شته که نه؟ جی سیاست سره مې شوق شته ډېر. زه خپله پیپل پارټۍ کې یم، بس ډېر ښه د بې نظیرې وختو کې حکومت چې و هغه ډېر ښه یو کارګردي وه، د عوامو خلکو له د هغې که دا لاکډاون وي او که نه وي، که دا مسلې وي او که نه، دې خلکو له مې 1500 روپۍ میاشت د کور ورکولې. بهر حال هره میاشت کې زنانو جامې دا ماشینونه ورته ویلی شي، دا به هم ورکوله. بله خبره دا ده، زه په دلته چې کوم د ښار حکومت دی، دا باجی سمد بیلور ډېره تکړه ښځه ده، د نرانو کار کوي، بس یادیږي په ښځه، خو ما ته خو ښځه نه ښکاري، ډېره نره ښځه ده. دا راته وایي چې وروستني حکومت چې کوم تیر شوی دی د نېشنل او د پی ټی دې کې څه فرق محسوس کوي؟ بس ما ته خو ماغه د نېشنل کارونه جي ښکاري، او به چې کوم ځای نېشنل کارو کې پی ټی آی والا پې خپل بورډ ولګوي. بهر حال زه برته د اپتی مخکې خبر وکړم، زه خپله سمل بیلور ته د صدر صاحب رنګوکو ورته چې د پوسکي لیټونه خراب دي، هغې ورتهویل دا به تا ماته مخکې ویلو سویم ورځ چې خراب دي، نه جي دویمه ورځ ده یا درېیمه ورځ چې لیټونه خراب دي. هغې ورتهویل فوراً ماله ځان ورسوه، بس دا صدر صاحب بله لاړو خدای شته. ما ورته رنګ وکړو ولې 150 لیټر منظوري لیټر لاس په لاس ورکړو، او ورتهویل چې دا ماښام نه دا شی و نړي، چې دا ماښام کېږي چې کوسې ته هم نړۍ کړي. بیا دوه ورځې پسې صفایه والا راواستل، ویل د دې ټولې کوسې صفایي وکړه، ټول لختي صفاکه جی تاسو ته به زه هم خیم، ټول لختي صفاکه ویاړی دی. بیا چې ګیس کم و د هغې راله سړي راواستل، نو زه خو دې ته زه کار ویم، کار خو ځای ته نه ویم چې یو سړي له ته ورشي او تا ته وایي اوبه شي، کار دې ته وایي چې لاس په لاس وشي، کار دې ته وایي جی. یو اخر سوال دا د جی علاقه د شوکت یوسفزي ده، او کارونه پسې سمې بلور کوي، نو دا خو ډېره غټه خبره ده. پرون یو سانحه شوې ده پی آی جار غورځېدلې کراچۍ کې، نو هغې باره کې تاسو څه ویل غواړئ؟ د هغې خاص کل هغه خلک چې کوم مړه شوي دي هغې باره کې تاسو څه ویل غواړئ؟ بس دا خو د الله کار دی، مونږ ټول ورکه د هغه لاس کې د مرګ جون، بس هغه الله د هغې وبخښي جنت فردوس. دې کې به داسې خلک وو چې دوه میاشتې پس په کور ته تلل، درې میاشتې پس په کور ته تلل، ډېر به خوشحاله، خو بس د چا تقدیر کې خو چا ته پته نه وي چې زه بلته مرم یا بلته زما پوره وي. بس باقي دي د چا په کور کې غم دي، خدای دا غم ختم کړي. ښه جي، دا خو ستاسو ملګری دی، ستاسو خپل تعارف دي؟ ما سرتاج احمد نوم دی، عوامي نسل پارټۍ سره تعلق دی، او یم کې خبر سيتي پوسټ. نو دې سره مو څنګه دوستانه دین څنګه متاثر شوی چې تاسو دې سره دا خدمت کوي؟ خدمت کوي، خدمت په خدمت تاسو دا کتلې چې هر قسمه هر غریب سره دی، هر قسمه قسمه لږه تا لږه ساتي غریب سره سره تاسو د باره کې څه غواړي؟ بس ان شاء الله خدا خو خدمت کول ولا الګ دی، او خدمت لري، او خدمت سره شو. نو دا سیاست ته ودرېدو، نو تاسو به سپورټ کوئ که نه؟ ان شاء الله، ما ځان سره پیلګم. مهرباني جی.